سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ وئ. نن ورځ موږ تاسو ماپ هایر آرډر فنکشن وایو چې ماپ فنکشن څه ته وایي او ولې استعمالوو. صحیح ده. ګورئ ماپ فنکشن چې ده دا یو بله فنکشن په یو لیست کې په هر یو آیټم باندې اپلای کوي. یعنې که څوک تاسو ته وایي چې ما ته به ټول مطلب څنګه شي په مطلب مربع شي، هر یو عدد چې کوم دی دا باید مربع شي. ګره دلته یو فنکشن موږ جوړوو، لکه څه رقم فنکشن موږ جوړوو، داسې فنکشن موږ جوړوو چې ډېر کله لایک سکویر د ایکس او دا د موږ ورته چې ریټرن کړه ایکس ضرب ایکس. دا فنکشن موږ جوړه کړه، خو دغه فنکشن اوس څنګه موږ کولی شو چې په هر یو آیټم باندې اپلای کړو. د دې دپاره ماپ فنکشن رامنځته شوې ده. یعنې هر یو په پایتون کې یو مشکل پیدا شوی، پروګرامینګ کې مشکل پیدا شوی، د هغې لپاره یو کار رامنځته شوی. مشکل دلته داسې دی چې په هېڅ طریقه موږ نشو کولی چې موږ تاسو هر یو آیټم ته یو فنکشن اپلای کړو بدون څخه له ماپ فنکشن څخه. نو دلته په ماپ فنکشن کې ډېر ساده ورته وایو. دا زه په ریزلټ کې سټور کوم، دلته به تاسو ماپ فنکشن واخلئ. ماپ فنکشن هایر آرډر فنکشن ده. دا هر وخت دوه ارګیومنټ غواړي تا نه. یوه به فنکشن وي، دغه لومړی فنکشن چې تا کړې ده د سکویر په نوم باندې چې کومه ده د سکویر په نوم باندې چې فنکشن ده دا به ورکوي. او دوهم ویډیو په کوم باندې اپلای کوي، په څه شي باندې دغه فنکشن اپلای کوي. دا فنکشن چې موږ غواړو چې په دغه لیست باندې اپلای کړو، ځکه موږ داسې وایو چې دغه فنکشن چې موږ جوړه کړې او کریټ کړې ده، موږ غواړو چې په لیست کې څه ډیټا ده، کومه ډیټا چې هر څومره ډیټا ده دغه فنکشن دې په دغه ډیټا باندې اپلای شي. نو د دې لپاره ما تاسو ته وویل چې دلته به دوهم ارګیومنټ چې هغه ستاسو خپله ډیټا وي چې زه په نمز باندې اپلای کوم، نو تاسو به دا ولیکئ هلته. هغې څخه وروسته تاسو په سیمپل راشئ، ورته وایي چې پرنټ کوم ته په لیست کې بیا اچوئ. صحیح، دا د یو ریفرنس دی. که تاسو ورته وایي چې ریزلټ او ته ورته وایي چې ما ته پرنټ کړه، نو تاسو ته ریفرنس راکوي په دې ډول سره. دا یو آبجیکټ ده، صحیح ده، په دغو لوکیشن کې پروت دی. د دې لپاره چې ته پرنټ کړې ته به دا په لیست کې اچوي. لیست فنکشن چې ورته ولیکئ، د هغې څخه وروسته به مو تاسو ته په یو لیست کې راوښیي. په لیست کې راوښودل، ګوره همدغه فنکشن مربع فنکشن په هر یو مطلب الیمنټ باندې اپلای شوې ده. لکه په یو باندې ما اپلای شوی، یو چې مربع کې یو کېږي، دوه چې مربع کې څلور کېږي، او درې چې مربع کې نه، همداسې شپاړس شپږدېرش. نو په ټولو باندې اپلای شوه. بل هېڅ کوم په پایتون کې داسې کار نشته دی چې ته په دومره لویه ډیټا باندې، یعنې زر ریکارډ وي، هر څومره الیمنټس چې کوم وي په هغې باندې یو کار اپلای کوي. نو ته به خامخا ماپ فنکشن کاروې، بل ستا چاره نشته ده. راځو یو دویم مثال کارم د په خاطر باندې چې تاسو نور هم ښه پرې پوه شئ. لکه زه تاسو ته وایم چې نمز کې زه یو لیست لرم، صحیح ده، په دو کې 110 سټور کوم، صحیح ده. دا اوس مطلب زه غواړم چې دغه نمبر چې دی ټول نمبر د سټرینګ ته کنورټ کړم، یعنې ټایپ یې سټرینګ ته کنورټ کړم. هېڅ امکان نه لري بله طریقه چې مطلب ته ډېره سخت طریقه باندې مجبوري ته دا کار وکړل شي. خو ما فنکشن موږ ته په ډېره ساده طریقه کوي. زه ریزلټ کې اچوم، په ریزلټ کې ورته وایم چې ما ته ماپ کا څه شی str، یعنی str خپل یو فنکشن ده کنه. صحیح ده، str خپل یو فنکشن ده. str په څه شي باندې اپلای کا؟ په نمز باندې اپلای کا. نو دا ټول سټرینګ ته واوښتل. زه ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه په لیست کې څه شی باندې، په لیست کې ما ته ریزلټ او کورسپاند په دې ډول سره اوس راشه رن کړه. ګورئ ټول څه شي ته واوښتل؟ سټرینګ ته واوښتل. تاسو ګورئ په سنګل کوټ کې نیول شوي دي. نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ چې یو زیاته ډیټا په یو ځل باندې مطلب سټرینګ ته کنورټ کړئ چې هغه انټیجر ټایپ ولري. صحیح ده. اوس تاسو یو لیست لرئ، لکه نام دې زیګل ټو په دې کې تاسو وایئ چې 1 2 3 او 4 5 په دې ډول سره څوک تاسو ته وایي چې هر یو عدد باید 5 ور جمع شي. لکه داسې شي چې هغه یو چې دی هغه باید شپږ شي، دا بل چې دی دوه چې دی هغه باید څو شي، باید اته شي، یعنې 5 شپږ هغه باید اووه شي، همداسې نور، یعنې 5 باید ټول ته ور جمع شي. یعنې بله طریقه نشته ده، هغه کار ماپ فنکشن کولی شي. موږ تاسو داسې ورته وایو چې
چې ریزلټ کې واچوم از ایکوال ټو سره پر ماپ سره په ماپ فنکشن کې مو تاسو یو فنکشن ورته اخلو چې لمډا فنکشن مو تاسو ویلې ده چې هغه د وړه کورې پر استعمالېږي او نوم هم نه لري لاس ورته وایم چې ایکس او ایکس مطلب پلاس کړئ چې سره د 50 سره صحیح ده او دلته په څه باندې اپلای کوي د فنکشن زه په نمز باندې اپلای کوم صحیح ده په دا نمز باندې اپلای کوم ځکه نامز باندې اپلای کوم صحیح ده په دې ډول سره او زه ورته جمع ته پرنټ کا په لیست کې څه شي په لیست کې ریزلټ کله چې زه پرنټ کړم تاسو ورته وګورئ چې هر یو ته 15 ور جمع کړي دي هر یو ته 15 جمع کړي بل داس طریقه نشته ده چې تاسو په اسانۍ سره مطلب یو لوی لیست د ډیټا کې تاسو د ډول چینجز راولئ صحیح ده دغه ماپ فنکشن ده هله چې پوښي یعنی اولنی ارګومنت کوم دی هغه یو فنکشن خلی که هغه لمډا فنکشن وي که هغه بلټن فنکشن وي لکه ما چې برسره اس ټي ار استعمال کو که هغه خپل تاسو یو فنکشن جوړوي او دلته بیا ورچوي او بیا بدلته دوام ارګومنت په هغه ډیټا وي چې تاسو چینجول غواړئ مطلب زه غواړم چې په دې کې اپډیټ راولم نو تاسو به هغه دلته لیکئ صحیح ده بیا به خامخا هغه ریزلټ چې کوم دی هغه آوټپوټ چې کوم دی هغه په لیست کې اچوئ صحیح ده پس او تاسو ته ډیسپلی شي اوس موږ تاسو دوه لیستونه لرو غواړو دغه سره ضرب کړو یعنی موږ یو ا لیست لرو په دې کې مطلب یو دوه درې او بل بي لیست دی په دې کې مطلب لاسو شلو دیرش دی صحیح ده په دې ډول سره او ریزلټ is equal to د ماپ کې زه داسې ورته وایم د دواړه موږ غواړو چې دواړه سره ضرب کړو تاسو داسې نشئ کولی چې بعضې کسان وایي چې داسې ولې نه کوو چې ریزلټ is equal to مطلب په ا ضرب بي سره ضرب د بي سره او دلته موږ ته پرنټ کړ شي پرنټ مطلب ریزلټ د ډول سره د کار ممکن نه دی error راکوي we cannot multiply sequence of non-integer په لیست کې صحیح ده دا په مثال تاسو کوئ دا به د ماپ فنکشن په واسطه باندې کوئ صحیح ده په واسطه باندې د ماپ فنکشن په واسطه باندې په څنګه کوئ همداسې کوئ چې ماپ ماپ کې څه ورته وایي یو لمډا فنکشن خلو صحیح ده په دې کې ورته وایي چې ایکس او وای دی ځکه دوه عددونه باید سره ضرب کړي که نه ایکس او وای او دلته به ورته وایي چې مطلب ایکس ضرب وای کا خو په څه باندې اپلای کوم په ا او بي باندې اپلای کوم صحیح ده په ا او بي باندې اپلای کوم او دلته ورته وایي چې مطلب پرنټ کړه پرنټ کا مطلب ریزلټ په لیست کې مطلب ریزلټ پرنټ کړه په دې ډول سره صحیح ده اوس که چېرته زه دا رن کړم که تاسو وګورئ چې دا سره ضرب کړه لاس څلوېښت او نوي سره مطلب یو بلس کې لاس دوه په شلو کې څلوېښت او درې په دېرش کې نوي په دې ډول سره سره ضربوي نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ مطلب په دې ډول ملټیپلیکیشن هم وکړئ په لیستونو کې خو دا ډېرې مهمې طریقې دي په ډېرو ډیزاینو کې استعمالېږي اوس که چېرته تاسو ته یو څوک ووایي چې زه لایک نیمز لرم صحیح ده په نیمز کې زه تاسو ته وایم چې مطلب په دې کې علي دی چې زیارمل دی ښه زیارمل دی او خان دی داسې اوس دا ټول په لوور کیس کې دي که نه څوک درته وایي چې دا ټول به ته باید هر یو نوم باید لو اپر کیس ته واوړي تاسو به څنګه کولی شئ تاسو داسې ورته وایئ چې ریزلټ کم از ایکول ټو ماپ فنکشن سره صحیح ده ماپ کې ما درته ووایي چې اس ټي آر ډاټ اپر په دې ډول سره او د اخیست خورګره دا تاسو د قوسونه نه ورکوئ صحیح ده دا صرف یو ارګومنټ په حیث نه غواړي نو ته به خامخا دا ورکوي ځکه چې دغه فنکشن بیا د ماپ فنکشن په داخل کې ریټرن شوی په خپله ده صحیح ده لکه ما به په خپله چې موږ یعنې په خپله ډیفاین کوله فنکشن دغه هایر ارګر فنکشن هلته ما وویل چې مطلب ریټرن کړم په فن کې ویډیو صحیح ده ویډیو نو دغه ویډیو چې کومه ده دغه ویډیو چې اوس دلته ورکوم دا فنک چې دی هغه د اس ټي آر کې اپر چې ده دا مطلب دلته تمرو مې کړی دا ویډیو هم ده دلته تیار ریټرن شوی هلته ده نو ځکه دلته موږ قوسونه نه ورکوو صحیح ده ډېری کسان پوښتنه کوي دلته ولې قوسونه نه ورکوو دا ځکه چې دلته یو ارګومنټ په حیث موږ اخلو صحیح ده او د هغې څخه وروسته زه په څه شي باندې اپلای کوم په نیمز باندې اپلای کول غواړم صحیح ده اوس زه ورته وایم چې ماته پرنټ کړ څه شی پرنټ کړه ماته په لیست کې لایک ریزلټ سره په دې ډول سره صحیح ده اوس که چېرته زه دا پرنټ کړم
ګورئ تاسو په هر یو نوم باندې اپلای شول دغه فنکشن چې کومه str کې په string کې ځکه دلې یوازې اپر نه خلم بعضې کسان به وایي چې ولې تا داسې نه اپر نه خلي اپر چې دا په str کې ده نو string کې په string کې دا ځکه یو str ته اکسس کوم د هغې څخه وروسته په str کې اپر ده یعنې په string کې اپر فنکشن ده تاسو کله چې تاسو باک ته لاړ شئ مطلب شاته لاړ شئ هلته ما د string په اړه ویډیو جوړه کړې ټولې فنکشنز مې ویلې چې لوور ده اپر ده کیپیټلایز او هر څه ده نو هغه به تاسو خامخا هلته زده کړئ او دلته پوهېږئ سم صحیح ده نو په دې ډول سره دا ما فنکشن کورنه د هیله ده چې پوه شوي یې ځکه ما تاسو ته زیات مثال حل کړل او راوړي مو تر څو تاسو د ما فنکشن مکمل کانسپټ زده کړئ وروسته په هر ځای کې او هر ځای تاسو ته مطلب هر څه اسانوي ګورئ ډېری کسان ته چې یو پروګرام ورکړي او ورته ووایي چې مطلب دغه نیمز دی وي او ته باید په دې باندې داسې یو پروګرام اپلای کړي چې هر یو باید څه شي ته واوړي اپر کیس ته واوړي که نه نو دوی هماغه ایف او فار لپونه نیولي وي په هغو باندې بیا یې حلولی هم نه شي او په هغو باندې نه کېږي ګورئ اډوانس پایتان تاسو زده کړئ تاسو داسې پایتان زده کړئ چې په 2-3 لاینه کود کې غټ مشکل حل کړئ نو د دې دپاره دغه ما فنکشن هر آرډر فنکشن راغلی دي چې زیات کار ترسره کول غواړي ګورئ بیا درته وایم چې ما فنکشن د دې دپاره رامنځته شوی دی مشکل دا و چې موږ ډېره ډیټا لرله کله به چې موږ اپګریډ کوله به نو په دې باندې کومې عملې چې ترسره کېږي او موږ ترسره کولې هغه به سختې وي یعنې موږ داسې نه شوی کولی چې یو کوډ ولیکو چې په ټولو باندې اپلای شي صحیح ده نو دې دپاره چې کوډ هم لږ شي او بل هم څه نه وشي بل په ټولو باندې اپلای شي دې دپاره هر آرډر فنکشن راغلي نو خامخا تاسو دغه استعمال زده کړئ په دې کې 2 ارګومنټ غواړي یو فنکشن ده چې هغه به یا بیلټ فنکشن تاسو دلته وایي لکه دلته چې ده او بله هم نیمز ده هغه مطلب دلته ویډیو ده چې کومه تاسو باندې اپلای کول غواړئ د لیکل لیست او که هر شی وصحیح ده نو په دې باندې اپلای کول غواړئ تاسو به دلته ورڅه ولیکئ او بیا به ریزلټ خامخا په لیست کې څه لیکوئ ډسپلی کوئ ملګرو هیله ده چې ویډیو مو خوښ شوي وي که ویډیو مو خوښ شوي وي چینل سبسکرایب کړئ له ملګرو سره یې خامخا شیر کړئ او ویډیو لایک کړئ د خدای په امان ښې چارې تر بلې ویډیو پورې